السلام علیکم د ورډپریس د سیریز شپږمه ویډیو او نن به مونږه ډسکس کوو کیټګریز او پوسټ چې د دې څه کار دی او د دې نه تاسو څنګه فایده اخیستی شئ. دا زموږ ډیشبورډ دی. په ډیشبورډ کې لیفټ سایډ ته به تاسو ته پوسټ ښکاري. پهله خو په دې ځان پوسټ پوهېږئ چې پوسټ څه ته وایي. سپوز زه تاسو ته ویب سایټ کولو کومه ایکسپریس ټریبیون دا ویب سایټ دی د نیوز. ټیک شو، دې کې به تاسو ته هر قسمه نیوز ښکاري. که تاسو خیال کړئ دا نیوز ویب سایټ چې کوم دا ډېر لوی دي کې بلا آرټیکلز وي دا په کیټګریز باندې ډیوایډ شوي. نو که زه اوس کتل غواړم چې یاره د ساینس او ټیکنالوژي کوم پوسټونه دي په دې نیوز پیپر کې ما ته وښایه. زه چې په دې کلیک کوم نو دې کې چې کوم نیوز اوس تاسو ته ښکاري دا به ټول د ساینس او ټیکنالوژي حوالې سره. سیمیلرلی که زه وایم چې یاره ما ته د کرکټ نیوز ښایي دې کې ټول کرکټ نیوز دي. دا وګورئ دا د کرکټ دی. صحیح ده که نه؟ نو دې ته موږ وایو کیټګریز. بیا په دې کیټګریز کې دننه کم کم څیزونه ارټیکل یې پبلش شوي دي ته وایي پوسټ. صحیح ده؟ نو زموږ چې کوم دا ویب سایټ دی دې کې به اوس موږ داسې چلو کړو چې پهله به کیټګریز جوړ کړو کیټګریز او بیا به هغې کې دننه لږ ډمي پوسټینګ وکړو. دې کې بای ډیفالټ یو کیټګري وي که نه، نو موږ به نورې په کیټ کړو. سپوز سپورټس انټرټینمنټ ویدر. بیا به موږ داسې چلو کړو چې د پاکستان صوبو لحاظ سره به جوړ کړو KPK نیوز او بیا به وي موږ سره سند بلوچستان او پنجاب. ټیک شو. دې نه علاوه څه وي موږ سره په ویب سایټس کې ټیکنالوژي شو، بزنس شو، اوکې موږ به واچو ټیکنالوژي او موږ به واچو فوډ. دا زموږ کیټګریز دي. صحیح ده؟ رایټ سایډ ته تاسو ته ښکاري. په دې کې د کیټګري ډسکرپشن هم تاسو اچولی شئ. دا به بعد کې زه تاسو ته ښیم په ټمپلیټ کې چې به دا څنګه ښکاري. دا د دې سلګ دی، دې نه دا URLs بیا جوړیږي د دې او دا کاونټ تاسو ته ښایي چې په دې کیټګري کې څومره پوسټ دي. کله چې تاسو ورډپریس انسټال کوئ نو د انکیټګرایز کیټګري کې به تاسو سره یو پوسټ دی هیلو ورلډ والا. نو دا خو شو زموږ کیټګریز. اوس په داسې چل کوو چې مونږ دې کې ډمي پوسټینګ کوو که نه. سپوز زه فوډ ته لاړ شم او دلته نه به سره چپه کړو چې زموږ پې دا کار روان شي. ښه ډنډه پراټه به راواخلو. زه دا ټایټل شو، دا به کاپي کړو. تاسو به دلته راشئ آل پوسټ دې کې وګورئ، دې کې به یو پوسټ آلریډي وي. دا د ورډپریس د سیټ خپلي دا مونږ ډیلیټ کړو. صحیح ده؟ ایډ نیو دې ځای نه موالی شئ، ایډ نیو دې ځای نه موالی شئ، ایډ نیو کلوز. دا د ورډپریس لی آوټ دی کوم ځای کې چې تاسو پوسټینګ کوئ. دا لږ شانتې کې به تاسو کنفیوز کوي. د ورډپریس کې د پوسټ کولو دپاره ایډیټرز وي. دا یو نوی ایډیټر دی، دی اوس هغه کړی دی، ریلیز کړی دی، ګوټنبرګ وایي. دا لږ شانتې کې کنفیوز کوي. نو زر زه تاسو ته یو پلګین انسټالوم. پلګین هر څه بعد کې ډسکس کوو، خو دا یو ضروري دی، دا به زه اوس انسټال کړم. دې ته وایي کلاسیک ایډیټر. دا ستاسو د ورډپریس چې کوم پوسټینګ کوئ که نه د هغې هغه میتډالوجي د هغې هغه لی آوټ چې کوم دی دا تاسو ته سمپلیفای کړي نو په اسانه باندې پوسټینګ کولی شئ. اکټیویټ زه واپس راځم ایډ نیو ته. دا اوس وګورئ هغه ګوټنبرګ ایډیټر و، هغه لږ کنفیوز کولی. دا کلین صفا. په ټایټل کې به تاسو ټایټل پوسټ کوئ او ډسکرپشن چې کوم دی دا به راواخلو کاپي او پیسټ. انګریډینټ دی پریپریشن به راواخلو کاپي او پیسټ. دا وګورئ تاسو ته دلته به تاسو ته دا لږ شانتې کې واړه واړه ټولز ښکاري. دې ته وایي ویزویک ایډیټر. ویزویک مطلب دی وټ یو سی از وټ یو ګیټ. دې ته وایي ویزویک ایډیټر. نو که تاسو MS ورډ استعمال کړي یا پاور پوینټ هغې کې هم تاسو سره دا واړه واړه ټولز شته. سپوز دا پنجابي بریکفاسټ دی، دا زه بولډ کول غواړم نو دې نه تاسو بولډ کوئ. دا د ایډیټر کار دی. ټیک شو که نه؟ دې کې دا سپوز سالټ دی، دا زه ایټالیک کول غواړم، دا ما ایټالیک کو. صحیح ده؟ دا ما سره بولټس دي. صحیح ده؟
دا ما سره انورډرډ لیست دی بولټس دي دا زه 1 2 3 ته اړوم نو دا دې ځینې تاسو کولی شئ صحیح ده دې ته وایي ایډیټر کې به لا ګوتې دي که نه زه تاسو ته یو څو ښیم انټر که دلته زه څه تصویر ایډ کول غواړم نو زه ایډ میډیا ته لاړ شم اپلوډ او دې ځینه به مونږ د انډا پراټه تصویر ونیشته دلته ګوګل نه به راچپه کړو انډا پراټه سیف په ډیسکټاپ باندې دا ډریګ اینډ ډراپ کوي تاسو تا موږ سره تصویر رالو ټیک شو انزرټ ور ما تصویر په دې پوسټ کې تصویر واچو دا تاسو ریسایز کولی هم شئ صحیح ده دې له تاسو الاین هم چینج کولی شئ لیفټ رایټ یا په پوسټ کې دننه راوستل غواړئ دا تصویر راو موږ سره دې کې تاسو هیډینګز هم اچولی شئ سپوز دې ته زه ولیکم لاندې انګریډینټس دا نارمل ټیکس نه دی دا هیډینګ 2 دی H2 دا ورې دا ما سره H2 راو نو دا د ایډیټر صحیح ده دا شو د دې ټایټل او دا دې ته پرمالینک یا لینک وایي دا لینک تاسو جنریټ کړو چې د دې په تھرو باندې به دا اکسیسیبل وي په رایټ سایډ چې راشي تاسو ته به کیټګریز وښایي چېرې دا ته کوم کیټګري کې اچول غواړئ نو دا فوډ دی دا به زه فوډ سلیکټ کړم صحیح ده تاسو ملټیپل کیټګري کې مچولی شئ دې نه بعد موږ سره راشي ټیګز ټیګز څه دپاره استعمالیږي ټیګز استعمالیږي سرچینګ دپاره چې هغه کم ټرمز دي چې هغه خلک ورکوي په دې سرچ کې او دا ورته اپیر کېږي اور که سبا تاسو په خپل ویب سایټ کې ریلیټډ آرټیکل اچول غواړئ چې یاره فوډ سره ریلیټډ آرټیکل دی ما د شو کوي نو دا آرټیکل دا کمبینیشن نه دی دا د ټیکس په تھرو کېږي نو ټیکس به موږ دې کې واچو انډا پراټا تش پراټا چې دا د کوم ځای فوډ دی هغه پکې سړی واچي سپوز پنجاب آملیټ شو پکې یا بس ریلیټډ ټیکس پکې وروشتی شي دې نه لاندې چې کوم دی ټول نه امپورټنټ شي فیچر ایمیج چې د دې هم ته موږ راشو د ټریبیون دا ګورئ دا تاسو ته دا تصویران ښکاري د دې ته وایي فیچر ایمیج چې ستا په ویب سایټ باندې په فرنټ باندې یا په کیټګریز کې به د دې آرټیکل تصویر سوي دي ته فیچر ایمیج وایي نو دا به موږ دلته نه واچو همدغه انډا پراټه صحیح ده دا د دې فیچر ایمیج شو دا زه اوس کوم پبلش صحیح ده او دا زموږ مین ویب سایټ دی دا به زه راشم دا به ریفریش کړم انډا پراټه حاضر ہے ټیک شو دی پوسټ باندې تاسو کلیک کړئ دا به تاسو پوره ډیټیل وښایي چې دا په دې تاریخ باندې شوی دی ایډمن کړی دی انډا پراټه ټایټل دی دا پکې بولډ دی دا تصویر دی دا انګریډینټس دی اینډ سو آن دا د کیټګري او پوسټینګ لږ درته نور څیزونه ایډ کوم په دې هغه کې په دې ایډیټر کې دا ډېر پاورفل ایډیټر دی نو که تاسو یوټیوب ته لاړ شئ او تاسو یو ویډیو اچول غواړئ دې کې سپوز دې کې ورکړم انډا پراټه دا ویډیو ده سپوز د دې دا یو آر ایل کاپي کوي او دلته پیسټ ویډیو راله صحیح ده دې سره که تاسو سرچ وکئ د یو ټویټ سپوز دا یو ټویټ دی په دې باندې رایټ کلیک کړئ او دې کې یو دی نه دا دی کاپي لینک ټو ټویټ د دې ټویټ لینک کاپي کړئ او که تاسو دې کې ټویټس امبیډ کول غواړئ ډایرکټ پیسټ دا ستاسو ټویټ دلته راغو صحیح ده نو دا امبیډینګ چې کوم دی په دې ایډیټر کې ډېر اسان دی زه دا ریفریش کړم اوس ګورو چې دې خوا حساب کتاب دی انډا پراټه او دا ټویټ ستاسو راغلی دی دلته Subscribe my channel. Press the صحیح شو نو دا دی کیټګریز او آرټیکلز تاسو په یو کیټګري کې ملټیپل آرټیکل اچولی شئ اوس که تاسو راشئ دلته کې آرټیکلز باندې کلیک کړئ دا ښایي چې دا ایډمن کړی په فوډ کیټګري دا ټیګز دي او په دې تاریخ باندې دا پبلش شوی دی امپورټنټ خبره پرون هم موږ مینیو ډسکس کړې وه نن به دې سره مینیو دوباره ډسکس کوو دوباره څنګه زه دلته کې زما چې کوم دا لینکس دي دلته کې زه کیټګریز اچول غواړم نو تاسو به راشئ اپیرنس کې مینیو ته دا زموږ مینیو دی دې کې اوس څه دي دا سوشل میډیا دا ایکن دا به زه اخوا کوم ریموو او ریموو صحیح ده لیفټ سایډ ته که تاسو وګورئ تاسو ته ښکاري یو سیس کیټګریز ازیره مونږ فوډ کې پوسټینګ کړی دا مونږ ته تش فوډ شو کوي خو که تاسو ویو آل باندې کلیک کړئ تاسو ټول کیټګریز راغله صحیح ده زه به سلیکټ آل کوم
uncategorize به ته خوګم او add to menu وکم save او راشه دا ریفرش کړئ ټول لینکس موږ سره راغلي دي صحیح ده اوس په یو بل کار وکړو چې یو ډمی لینک په والو څنګه چې موږ پرونه ایښتی و او دې ته ولیکو پاکستان او پاکستان ته موږ رالاړ کړو KPK سند پنجاب بلوچستان KPK مخکې کو ښه سیف او ریفرش وګوره اوس مینیو چې کومه ده نور هم ارګنایز شوه انټرټینمنټ فوډ دا پاکستان دی کې بیا اوس که زه په فوډ کلیک کوم دا ماته وایي چې په فوډ کې دا پوسټینګ شوی دی انډا پراټا او تاسو پوره آرټیکل کتلی شئ اوس یو پوسټ چې کوم دی هغه په سپورټس کې کوو چې څنګه ښکاري ټریبیون او سپورټس کې به وکړو د میسي صحیح ده کاپي new paste دا دومره آرټیکل به راواخلو پیسټ دا به په څه کې کول غواړي دا به په سپورټس کې او د دې ټیکس دي میسي فوټبال بارسلونا کوم کلب دی ده بایرن میونیک دی قسم بلا دی ښه دا شو کورونا وایرس په پکې ورولو نو که سبا تاسو د کورونا وایرس سرچ کوئ که نه نو تاسو ته به دا پوسټ هم راوځي که تاسو د فوټبال سرچ کوئ دا پوسټ به راوځي که تاسو د بارسلونا کوئ دا پوسټ به راوځي که د میسي کوئ دا پوسټ به راوځي دې دپاره موږ ټیګ استعمالوو او سیټ فیچر ایمیج رایټ کلیک سیو او دلته نه ډایرکټ ډریګ ټیک شو او دا به موږ کو پبلش هوم ته راشئ پهله د میسي پوسټ دی بیا ورپسې انډا پراټا دی زه که سپورټس ته لاړ شم دې کې ما ته پراټې والا پوسټ نه ښایي ځکه چې دا د سپورټس کیټګري ده که زه فوډ ته لاړ شم دلته ما ته میسي نه ښایي نو ستاسو کنټنټ چې کوم دی دا ارګنایز دی چې کوم شی هم کوم ځای پوسټ کړي هلته نه به راوځي اخرنی سیز دا زموږ فوډ کیټګري ده دلته که تاسو دې سره څه ډسکرپشن لیکل غواړئ چې څوک راننوځي ستاسو کیټګریز ته چې هغه ته اندازه وي چې یاره دا څه شی دی نو تاسو کیټګریز ته لاړ شئ دلته کې فوډ دی دې باندې ایډیټ باندې کلیک کړئ دا د کیټګري ډسکرپشن دی ویلکم ټو اور فوډ سیکشن ویر وی ویل پبلش tasty food recipes local and international food etc copy suppose دا دی description دی update دا refresh کړئ تاسو دلته به تاسو سره description راشي نو تاسو هر یو کیټګري خپل description ورکولی شئ خپل وزټرز ته ښولی شئ چې دې کیټګري کې وسه بالا وي ټیک شو دا و کیټګریز او پوسټ که دې کې هم څه کوېسچن په کمنټس کې ولیکئ والسلام